کمیسیون جلوگیری از احتکار و کنترل قیام مواد اولیه از تطبیق نرخنامه در بازارهای مختلف سطح شهر نظارت و بررسی کرد. به دکانداران و فروشندگان متخلف توصیه داده شد تا از احتکار و فروش مواد اولیه با قیمت بلند خودداری نمایند. در غیر آن با برخورد قانونی روبرو خواهند شد. همچنان مسئولان تاکید کرد که نرخنامه‌های ترتیب شده در چشم دید مشتریان نصب گردد. کمیسیون مذکور بل فروشات دکانداران را نیز به بررسی و نظارت گرفتند که شماری از دکانداران تعدیب شده تا در آینده خلاف ورزی ننمایند. امیدوارم ان شاء الله کوشش کو چې نرخونه ارزانه کو او نرخونه کنټرول کو په بازار کې پرېندو چې زن خلک سو استفاده وکي یا لنوم نه یا د مارک نه او یا هم د بې توجهی نه نو ان شاء الله د دولت توجه شته او کمیسون مسلسل دغه خپل سایه او د کوشش جاری ساتلی دی او له دې وروسته به ان شاء الله دا جاری وي او موږ کوشش کوو چې نرخونه کنټرول کړو پرېندو چې نرخونه لوړ شي. اکنون مواد خوراکي بدون انحصار و محدودیت در بازارها موجود بوده و عموم مردم می توانند ضرورت خویش را به قیمت مناسب خریداری نمایند. نرخنامه های مواد اولیه نظر به وضعیت اقتصادی بازار از سوی ادارات مختلف ترتیب می شود و از تطبیق آن مسئولان شهرواری کابل نظارت و بررسی می نمایند. دین از کوشش کوم چې په تاوان ورکم پر لوجاکي ورکم لانی مو ورکم ان شاء الله نه ورکم لوجي په خاطر مونږ خپل دومره ثواب ور و چند میگه؟ فرمان میفرمان کیلو از تولو پایین تفرده اما افتاد میاد بیشتر وقت امروز معلوم نبوده این سال شبه 25 کسی رسی هم یک این زمانم موره هدایت الله جابر دی د کنټرول قیام او مالی احتکار کمیسیون عضو یم. د کمیسیون عمده کارونه دا دي چې د کابل ښار کې نرخونه کنټرولوي، نه پرېږدي چې نرخونه پورته لاړ شي. کله ناکله دا ډالر کښته پورته کېږي نو بیا نرخونه تفاوت کوي. کمیسیون هر وخت کوشش کړی دی په ټول اعضاو جلسه ونیسي او نرخونه وټاکي او بیا لغی وروسته زی ساحو کې لکه څنګه چې نن موږ راوتلي د روژې مبارکې لومړی ورځ ده نو نرخونه مو کتل بازار کې نرخونه ډیر بد نه دي الحمدلله ډیر شیان ارزانه شوي دي لکه څنګه چې موږ نن وکتل وګرځېدو په ډیرو ځای کې او نن موږ په همدغه سلسله کې راوتلي وو چې بازارونه وګورو او موږ هم ان شاء الله کوشش کوو چې نرخونه ارزانه کړو او نرخونه کنټرول کړو په بازار کې پرېندو چې زن خلک سو استفاده وکي یا لنوم نه یا د مارک نه او یا هم د بې توجهی نه نو ان شاء الله د دولت توجه شته او کمیسیون مسلسل دغه خپل سایه او د کوشش جاری ساتلی دی او له دې وروسته به ان شاء الله دا جاری وي او موږ کوشش کوو چې نرخونه کنټرول کړو پرېندو چې نرخونه لوړ شي. کرونا هیڅ وخت سودا نه ګیرې، نرخنامه شاروالی بند است. اونمو را دیده شما ببینین، اگر نکد اونمو جا شما را زنگ بزنین. قبول دارم. تو 630 بزنیم. ما 630 ندادیم اشو. اون گپ است. گپ ما زنگ. حالا ایتم 630. 2900 است. 2700 است. من چیز است. تا 2000 نه. روغن پیپ چم. روغن پیپ هم هست. هفته سر پینجا وحاب چند میلا؟
چیز شد از آن شد بکارزان ما از این خود نو بردیم اندرام وقت وقت بکمیسون که جلسه کردی دی را گوختی مودی او منگ چه کلا نرخ اخلو نو ده هر اتحادی دا نماینده را گوارو دا غوی په توافق سره چې غوی دغه وکی موږ سره دا اطمینان حاصل شي موږ نرخونه ټاکو او هر وخت موږ عمده فروشان دغه تیری ان شاء الله دې وروسته هم موږ د عمده فروشان سره په تماس کې یو او دغه سره مجلسونه نیسو او ورزو دغه عملا دغه دوکانو ته ورزو دغه دفترو ته ورزو مارکیټونو ته ورزو هغه نرخونه هم موږ کنټرولو موږ دغه انوایسونه ګورو بلونه ګورو چې په زور ترغلي دي او څومره ګټه دی واخلي او دې ان شاء الله عم د فروشان هم د تنه پریدو چې د خپل سر باندې د نرخونه لوړ کی یا رکته کی او هغه پاکستان راسه ما ما کابل ښار ټولو اوسیدونکو او ښاریانو ناز موږ د هیله ده چې د کمیسون د نرخنامې ته توجه وکړي او په همدې اساس باندې خریداري وکړي موږ کوشش کړی د نرخنامې مو توضیح کړي دي په تلویزیون کې بیان شوي دي د ښاروالۍ په سایت کې هم دا خبره شوې دي نو دې کوشش وکړي چې له نرخنامې پورته خریداري ونه کړي که چیرې یو دوکاندار تخلف کوي او دغه تخلف ډیر فاحش وي او د خلکو ته تاوان وي نو له ښاریانو نه زموږ دا هیله ده چې دوی دې دغه د کمیسون سره په تماس کې شي د کمیسون شمارې په دغه نرخنامه کې لیکل شوې دي نو هغه شمارې چې دي دوی په خدمت کې دي موږ کولی شو رسیدګي ورته وکړو انشاءالله د کابل ښار په هر ځای کې چې وي دوی شکایت ولري موږ رسیدګي کوو انشاءالله.